السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی لایسوسوم او د هغې پوره ډیټیل مطلب سټرکچر دی، جوړیږي څنګه، د هغې چې کوم دی نو فنکشن دی، څه کار کوي په سیل کې یا ایکسټرا سیلولرلی څه کار کوي، نو هغه به مونږ نن وایو. لایسوسوم مونږ سره یو ممبرین باونډډ آرګنیلي ده او دا چې کوم دی نو لیپیډ بایلیر ممبرین دی د دې چې هغه جوړ شوی دی په ګالجی باډي کې، مطلب ډسټریبیوټ کیږي بیا د ګالجی باډي نه پس تھرو آؤٹ د سایټوپلازم. صحیح ده. انډوپلازمیک ریټیکولم چې کله سینتھسایزډ کی س انزایمز، یو ټایپ اف انزایمز چې کوم دی هغه موږ سره سینتھسایزډ کی سایزډ کی او این پس چې کوم هغه انزایمز راشي ګالجی باډیز ته، موږ سره دا پیکډ شي، پیکټ فارم کی شي. هغه پیک چې کله وشي نو دا موږ سره پنچ آف شي د ګالجی باډي نه، مطلب روزي د ګالجی باډي نه چې روزي این پس دا جوړ شي لایسوسوم. بیا چې کوم دی نو دا موږ سره یو سمال ګرینیولز دی چې هغه موږ سره کنټین کوي، موږ سره څه هایډرولایټیک انزایم موږ سره کنټین کوي. انزایمز صحیح شو. مطلب لایسوسوم کې دننه موږ سره هایډرولایټیک انزایمز موجود وي. دویم موږ که د وګورو د دې ټایپس او د دې پارټس وګورو نو ټایپس د دې چې کوم دي نو هغه دو ټایپس دي، د دې ټو ټایپس. The first one is primary lysosomes. And the second one is secondary lysosomes. پرایمری لایسوسوم کله چې مونږ وګورو نو پرایمری لایسوسومز مونږ سره انیکټیو فارم وي د لایسوسوم، او هغه چې کوم دی ایله چې کوم دی نو بس ګالجی باډیز نه راوتې وي، او دې کې چې کوم دی نو هایډرولایټیک انزایمز مونږ سره وي. سیکنډري لایسوسوم مونږ سره ایکټیو فارم وي اف لایسوسوم، او بل چې کوم دی نو مونږ سره فیوژن شوي وي، د دې فیوژن وشي د دې لایسوسوم سره فیګوسوم سره او د انډوسوم سره. د دې د وجې مونږ سره دا اسیډک ان نیچر ته وړي. نو فنکشنز چې مونږ وګورو لومبه فنکشنز چې کوم دي نو دی کې 50 ډیفرنٹ ټایپ اف هایډرولایټیک انزایمز وي چې هغې ته هایډرولایټیک انزایم هم وي او هایډرولیسز هم ورته وي. بل چې کوم دی مونږ سره امپارټنٹ آف لایسوسوم انزایمز څه دي، امپارټنس د دې څه دی، د دې انزایمز. نو مونږ سره یو ټایپ چې کوم دی نو پروټیز دی، پروټیزز چې هغه مونږ سره پروټین مالیکیول امینو ایسڈ ته اړی، مطلب چینج کوي. دویم مونږ سره لایپیز دی،
لیپیز ټایپ اف هایدرولیټک انزایم دی چې هغه لیپید مونږ سره فیټي ایسډ او ګلایسیرایډ ته اړوي. دریم ټایپ مونږ سره دی ایمایلیز او فورث ټایپ مونږ سره دی نیوکلیز. ایمایلیز چې کوم دی مونږ سره څه کوي هایډرولایز کی پولیسیکرایډز ته. دا پولیسیکرایډ چې کوم دی ایمایلیز کنورټ کی ګلوکوز ته سوري او نیوکلیس چې کوم دی نو مانو نیوکلیوټایډ ته کنورټ کی نیوکلیس. تر دې پورې وشو. اوس مونږه د دې نور سپیسیفیک فنکشنز وایو. مونږه د دې سپیسیفیک فنکشنز وایو نو لومبه نو سره دا کوي ډیګریډیشن آف میکرو مالیکیولز. ډیګریډیشن اف میکرو مالیکیولز دا څنګه کوي کله چې لایسوسوم فیګوسومز سره او انډوسومز سره یوځای شي نو د دې په نیچر کې مونږ سره یو ایسیډک نیچر راشي او د هغې د وجې چې کوم بیکټیریاز دي او کوم نور داسې میکرو مالیکیولز دي د دې په وجه باندې دا د سیل نه یا د سایټوپلازم نه دا انګلف کی او ډیګریډ کی بهر ته د سیل ممبرین په ذریعه باندې. دویم د دې چې کوم کار دی یا فنکشن دی نو هغه ډیګریډیشن کوي د څه of one out organelle. کوم organelle چې مونږ سره زوړ شي یا خراب شي او هغه په دغه سره کله چې لایسوسوم آټوفیګوسوم سره یوځای شي نو په دې ذریعہ باندې دغه organelle انګلف کی د لایسوسوم او بهر دغه ته ایکسټرا سیلولر کمپارټمنٹ ته واسطه یہ ډیګریډ کی ختمی کی. 3 نمبر چې کم دی مونږ سره ول اف ایکسس secretions from the cytoplasm. cytoplasm کی چې زیات secretions جوړیږي یعنی واټر زیات یا په سیل کې زیاتی سیکریشنز جوړیږي نو دا لایسوسوم چې کم دی دا مونږ سره هغه ختمي. بیا چې کم سلورم مونږ سره فنکشن دی نو هغه سیکریټری فنکشن دی. سیکریټری فنکشنز مونږ سره څه کوي مطلب کله چې د پرفورینز او ګرینزایم چې کم دی د سیلز نه یا د نیورو سیل نه مونږ سره سایټوټاکسیک ټی لیمفوسایټ سیکریټ کیږي او هغې ته چې کوم دی مونږ سره نیچرل کیلر وایي نو دا د لایسوسوم په ذریعه مونږ سره دا کیږي. دویم چې کوم دی نو مونږ سره سیروټونین دی. سیروټونین چې کوم دی سیکریټ کیږي په د میسټ سیل نه ولی چې دا ویزو کنسټرکټر دی او انفلیمیټری میډیټر دی. انفلیمیټری میډیټر مینس چې کوم ځای کې انفلیمیشن وشي یا انجری وشي نو هلته چې کوم دی دا میډییشن کوي مطلب سیروټونین هلته ریلیز شي چې ویزو کنسټرکشن هم وشي او زیات بلډ هم هلته لاړ نه شي او سویلنګ هم ونه شي. بل چې کوم دی نو یې نه پس ډیګریډیشن آف وون سیل دی په سیل باندې چې څه خطره راشي یا چې کوم دی نو مونږ سره یا ورته خوراک میلو نشي یا سبسټانس پروټین اکسیجن یا چې کوم دی دغسې نو دا چې کله میلو نشي نو د دې
سیل چې کم دی دا لایسوسوم مونږ سره ډیګریډ کی دغه سیل مطلب کل کی یا نیکروسس باندې یا اپاپټوسس باندې. او که تاسو دا ویډیو خوښه شي نو لایک کړئ، شیر کړئ او سبسکرایب کړئ زما چینل دغسې مور انفارمیټیو ویډیوز دپاره. والسلام.